خبرې کولو. او موږ ټول خوش نصیب خلک یو چې موږ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د صحابه او د سلف صالحینو سیرت ذکر کوو، دا غنه موږ ته ډېرې فائدې ملاويږي. عبد الله بن مسعود رضی الله تعالی عنه فرمایي چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابه چې وو دا ځان د پاره نمونه وګرځوي، من کان منکم مستنا فلیستن بمن قد مات، کم چې وفات شوي خلک دي په هغه ځان د پاره نمونه مثال کوي، ځکه چې ژوندو خلکو کې فتنې ډېری او وفات شوي خلک د فتنو نه محفوظ وو. دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابه وو چې جوهر علم والو د پاک ژوند والو. اختارهم الله لصحبه نبیه ولاقامه دینه، الله تعالی دی د خپل نبی صلی الله علیه وسلم د دوستۍ د پاره او د صحبت د پاره او د خپل دین د قیام د پاره غوړه کړی وو. یقینا چې دا غوی هغه ژوند زموږ اساس د پاره نمونه دی. موږ چې مانځه کې دعا کوو چې اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم، نو په انعمت عليهم کې داخله کوم راځي چې الله غلار موږ ته وخی ته انعام کړی دی. نو صدیقین پکې دي، انبیا پکې دي، صالحین پکې دي، شهدا پکې دي. نو صحابه د دې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په امت کې د ټولو لوی صدیقین او اولیاء دي. غټ اولیاء د صحابه نه بل د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په امت کې نشته دي. هغه صحابه کې یو علی ابن ابي طالب رضی الله تعالی عنه دي چې هغه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ترز ویم دي او زومم دي. او کله چې د علی ابن ابي طالب رضی الله تعالی عنه د پلار بچی ډیرو او غریبو، نو دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم د خپل ځان سره وساتو، د تربیت په مکاوه دو خرچې به برداشت کولې. نو علی رضی الله تعالی عنه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره په کور کې د سیلو شوه د لکه یو زوی چلو کیږي او یو ماشوم چې کور کې تربیت او پرورش کیږي. نو علی رضی الله تعالی عنه د قران مفسر دی او د قران عالم دی، ځکه چې ټول قران چې نازل شوه دی. نو علی رضی الله تعالی عنه په ژوند کې او دغه په وخت کې هغه فرمای چې تاسو دا ویلې شمه چې د قران دا آیت په کم وخت کې او د چا په اړه کې نازل شوه دی لمه سرهشته. او په صحابه وګ چې کم د قران مفسرین دي، د عبد الله ابن عباس او د عبد الله ابن مسعود نه رسته، علی رضی الله تعالی عنه په وخت کې د ټولو نه مخکې دی. علی رضی الله تعالی عنه د حسن او د حسین پلار دی، د فاطمه رضی الله تعالی عنها خاوند دی. کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم هجرت کاو مدینه منورې ته، نو د هجرت په دویم کال باندې حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها په نکاح کې حضرت علی رضی الله عنه ته ورکړه. علی رضی الله تعالی عنه ډیر خوبې دی، دغه په سیرت کې چې سړی سوچ کوي نو دغه هر لمحه او هر قول او هر عمل زموږ د پاره یو سبق دی. پاره کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله مونځ کوي، نو علی رضی الله عنه تپوس کوي چې دا ته څه کې او دا څه عمل کې. نبی علیه السلام فرمایل چې زه خدای غرب عبادت کوم چې کوم رب زه پیدا کړم او ته پیدا کړې، هغه رب چې د زمکو او د اسمانونو مالک دی او هغه رب ته مومنه. او دا کلمات چې حضرت علی رضی الله عنه واورېدې نو وړو کې دي، او دا وړو خلکو کې ماشومانو کې حضرت علی رضی الله عنه ایمان راوړی دی، او په اولنو خلکو کې حضرت علی رضی الله عنه دی. نو علی رضی الله تعالی عنه کلمه ویل او ایمان یې په نبی علیه الصلوۃ والسلام باندې راوړو. نو د علی رضی الله تعالی عنه په ټولو غزواتو کې شرکت کړی دی. څونه چې غزوات شوي دي په ټولو کې حضرت علی رضی الله تعالی عنه شرکت. په بدر غزا وشوه، په بدر غزا کې علی رضی الله تعالی عنه چې میدان ته انصار صحابه واته د مدینه خلک، نو کفار ویل چې نه زموږ خصاص سره تعلق نشته دی، مخ اختلاف هم نشته، موږ له د مکه مهاجرین راوباسي، زموږ ورونه دي او زموږ رشتہ دار دي او زموږ سره مخالفت دي، موږ هغه مقابله راغلی یو. نو علی رضی الله تعالی عنه چې میدان ته ووته، نو بس په لغه مقابله په غزې باندې ته راسمله او جهنم ته ورساو. په احد کې دغه واقعه وشوله، الته خپل مخالف راسمله او جهنم ته ورساو. نبی علیه الصلاۃ والسلام د حضرت علی رضی الله تعالی عنه سره ډیره زیاته مینه وه. غزوه خیبر کې نبی علیه السلام فرمایل چې سحر به دا جنډه زه داسې انسان لور کومه چې د نبی علیه السلام به دغه سره مینه وي، هغه به د نبی علیه السلام سره مینه وي. ټولو صحابه